روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د پیغام تلویزیون د پیشنمی خپرونه محترم لیدونکو او کتونکو تاسو ټول ته یو ځل بیا د دې پروګرام په لیدلو کې هرکلی وایم. الله تعالی دې وکړي چې روژه په ښه طریقې سره تر اوسه نیولې وي او ټول خلک روغ او جوړ وي. الله تعالی زموږ او ستاسو ټول عملونه قبول کړي. دا چې زموږ د پیشلمي په خپرونه کې مهم موضوعات شروع زموږ دوه لسیزې د روژې تقریبا په ختمېدو دي. اخره لسیزه یا اخرنۍ لس ورځې د رمضان د میاشتې مبارکې میاشتې پاتې دي او دا هغه بهترې ورځې دي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې کې ډېر عبادتونه کړي، د دې ډېر فضیلتونه راغلي د دې اخرنۍ لس ورځو. نو د دې وجه نه زموږ سره نن یو ځل بیا شیخ صاحب احسان الله ساجد په سټوډیو کې دی. د مولانا صاحب نه موږ د روژې مبارکې میاشتې په اخرنۍ لس ورځو کې چې کوم عبادتونه وي د هغو اهمیت او د هغو فضیلت او د هغو انواع چې کوم عبادتونه دي د هغو باره کې پوښتنې کوو انشاءالله. په لومړي سر کې شخص محترم که د دغو لسو ورځو په فضیلت او اهمیت کې راته یو څه خبرې وکړي. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین اما بعد، ستاسو ډېر مهمې نقطې ته اشاره وکړل چې د رمضان مبارک هغه مبارکې شپې روانې دي چې هغه د فضیلت په اعتبار باندې ډېر زیات فضیلت لري. بلکې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یجتهد فی العشر الاواخر ما لا یجتهد فی غیره، رواه مسلم. صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی. وای نبی علیه السلام به د رمضان مبارک په اخرنۍ لس شپو کې په عباداتو کې دومره زیات کوشش کوي چې هغه په اولنۍ شلو شپو کې به دومره زیات نه کوو. دې ته وایي چې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخرنۍ لسو شپو د عبادت یو تصور او شکل صورت موږ ته بیان کړی. فرمایي چې اذا دخل العشر شد مئزره واحيا ليله وايقظ اهله، درې صفات. وای رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به د اخرنۍ لس شپې راداخلې سولې نو ځان به مضبوطه کوي عبادت، او ټوله شپه به د الله عبادت، احيا ليله ټوله شپه به ویښه کړل. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارکه دا نه وه په اولنۍ لس شلو شپو کې چې ټوله شپه به عبادت کوي، د شپې یو حصه کې به آرام هم کوي او د شپې په اکثره حصه کې به نبی علیه السلام عبادت کوي. خو دا اخرنۍ لس شپې چې به راداخلې سوې نو ټوله شپه به عبادت کوي. دا یو ډېره عظیمه خبره ده. او د دې سره سره وایقظ اهله او خپل اولاد اهل او شزي هغه به مرا پورته کولی شي تاسو په دې شپو کې هغه د الله عبادت کوي. نو دا یو ډېرې مبارک شپې دي او د دې د فضیلت اندازه موږ د دې څه کولای شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ټوله شپه په دې اخرنۍ لس شپو کې ټوله شپې د شپې په ټولو حصو کې هغه د الله رب العالمین بندگی او عبادت به کوي. د شد مئزره مقصد د خپل ملا به مضبوطه کړه. یا ځینې علما کرام د یو بل استنباط هم کوي چې کوم چې دنیاوي خواهشات چې د شپې د خوا ورته اجازه ده په رمضان میاشت کې هغه به یې هم پرېښودل تر دې چې د الله رب العالمین هغه عبادت ته اوزګار شي. دا چې دا شپې ډېرې محترمې شپې دي او ډېر د فضیلت ټوله شپې ورځې دي ټولې، په دې کې کوم عبادتونه دي چې هغو باندې ډېر اهتمام یو مسلمان کولی شي؟ په دې لسو شپو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ټولو څه مهم عبادت ادا کړی دی هغه ته اعتکاف وایي. اعتکاف دې ته ویل کېږي چې انسان په دې اخرنۍ لسو شپو او ورځو کې په مسجد کې اوسېږي، شپه ورځې هلته او د مسجد څخه نه راوځي مګر د یو ډېر ضروري حاجت دپاره، اودس تازه کېدو دپاره یا د خوراک او د څښاک، خو هلته یې د شپې او د ورځې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې عبادت سره داسې محبت و چې کم وخت نبی علیه السلام مدینې ته هجرت کړی او د کم وخت پورې چې وفات شوی
په یو کال کې هم اعتکاف هغه نه دي ناغه کړي او نه دي پریشي. یعنی په دورې مدني کې یا د هجرت نه وروسته نبی صلی الله علیه وسلم بیخي اعتکاف نه دي پریشي؟ بالکل اعتکاف بالکل نه دي پریشي. او په دې کې د خبرې اشاره ده چې دا یو ډېر عظیم عبادت. نو دا خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هر کال د دې عبادت اهتمام کړی دی، دا د دې پر دې باندې دلالت کوي چې دا ډېر یو عظیم او ډېر مهم عبادت دی. بلکې ځینې احادیث کې راځي، اوس دا مهم سوال دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د آخرنۍ شپو کې آخرنۍ لسو شپو کې ولې مسجد کې دا ټوله وخت تیر کړی دی؟ اوله خبره دا ده چې یو انسان د انبیاو ژوند خو بالکل جدا دی، د هغو خو د الله رب العالمین سره علاقه تعلق هغه ډېر ګهره تعلق وي. د عامو انسانانو دپاره په دې کې یو درس دا دی چې انسان داسې وخت ضرورت لري چې په هغه کې دی و الله سره یوازې دی، د الله رب العالمین سره د مناجاتو کې، په دعاو کې، په خلوت کې، هغه د ده دپاره داسې یو وخت په کار دی، دا ضرور دی. دې ته وایي ځینې وخت به یو انسان هغه به د دنیا سره تعلق ختموي دې دپاره چې د خپل رب سره د ده تعلق هغه زیات شي. دومه مهمه خبره هغه دا ده چې په دې شپو کې یو ډېره مهمه شپه ده چې هغه ته لیلة القدر وایي، او دا هغه عظیمه شپه ده چې دې په باره کې قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراک ما لیلة القدر، لیلة القدر خیر من الف شهر. د دې یوې شپې عبادت هغه د زرو میاشتو د عبادت څخه غوره او افضله دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې امت ته دا تربیت ورکړی دی چې تاسو د دې شپې د لټېدو دپاره داسې کوشش وکړي چې دا ټوله او دا لیلة القدر شپه په د آخرنۍ لسو شپو کې ده، چې تاسو دې لسو شپو کې ټولو د الله عبادت وکړي. نو دا یو ډېره مهمه نقطه ده چې هغه مسلمانان دې خوا ته متوجه شي. او بالکل، او بل دا چې لکه څرنګه چې په بعضې د علماو قول دی چې لکه په ټوله کال کې محترم او ډېره فضیلت ټوله شپې چې کوم دی هغه لس آخرانۍ شپې د رمضان دي، چې د ذوالحجې لس ورځې بهتره. لکه څرنګه چې تاسې د نبی صلی الله علیه وسلم احادیث ته او د علماو اقوالو ته اشاره وکړه، که څه هم د محرم د عاشورې د ورځې ډېر فضیلت راغلی، د عاشورې فضیلت، بلکې د عاشورې کومه روژه چې ده هغه د رمضان مبارک څخه مخکې دا واجب وه. او ځکه چې کوم وخت نبی علیه السلام مدینې ته هجرت وکړي نو وایي فوجد الیهود یصومون عاشوراء، نبی علیه السلام وکتله چې یهودیانو هغه د عاشورې په ورځ باندې روژه نیول. نبی علیه السلام دا اوس پوښتنه وکړه چې تاسو ولې په دې ورځ باندې روژه نیسي؟ نو هغه وویل چې دا هذا یوم عظیم نجا الله فيه موسى وقومه واغرق فرعون وقومه فصامه موسى شكرا لله فنحن نصومه. نو النبي عليه السلام تاغود او فرمان چې دا یو ډیر عظیم ورځ ده، عاشورې ورځ، ځکه په دې ورځ کې الله رب العالمین موسی عليه السلام او بني اسرائیل ته نجات ورکړی دی او فرعون او دا قوم یې غرق کړی دی. نو موسی عليه السلام شکریه په تور باندې د دې ورځې روژه ونیول، نو موږ یې نیسو. نبی عليه السلام په جواب کې سورته وفرمان چې نحن احق بموسى منكم، موږ موسی عليه السلام ته تر تاسو ډیر نږدې یو، ډیر حق لرو، ځکه موږ د هغه پر نبوت باندې ایمان لرو. نو هغه هم ډیره عظیمه ورځ ده. مولوی محترم، تاسې د رمضان د اخیرو لسو ورځو او د لسو شپو د عبادتونو ته اشاره وکړه، مهم مهم عبادتونه. په دې کې هم لومړۍ ورځ اعتکاف، لومړۍ عبادت هم د اعتکاف یاد کړ. د اعتکاف طریقه څه ده چې موږ عام خلک ورباندې هماغه عمل وکړو، په هغه طریقه اعتکاف وکړو؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه به دا وه، کله ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها بیان کړې ده، او اکثره د اعتکاف دا مسائل چې دي هغه ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها بیان کړې دي. وایي چې کوم ورځ به د یوویشتمه شپې د سهار لمونځ رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړي، نو بیا به اعتکاف ته ننوتې، او بیا به در دغه پورې د اختر د میاشت تر لیدلو پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې. او په دې دوران کې
بر رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه په مسجد کې او د شپې خو به ټول شپه د الله عبادت کوي او د ورځې به هم په ډېرو حصو کې د الله عبادت کوي او د ځکه د شپې عبادت پر دې افضله دی چې په هغه کې لیلة القدر. نو غالبا رسول الله صلی الله علیه وسلم د آرام وخت چې و هغه به د ورځې و، د ورځې په یو حصه کې به نبی علیه السلام آرام کوي. او که بلکې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم و ژوند ته وګورو، عام د نبی علیه السلام عادت مبارکه به دا و چې د ماخستن د لمانځه بعده به فورا بیدېدی، او د شپې په نیمه حصه کې چې هغه نن سبا غالبا دولس دورسیم بجې جوړېږي، په دې وخت کې به راپاسېدی او بیا به د شپې عبادت شروع کوي. او نن سبا غالبا په معاشره کې او که موږ وګورو ډېرو خلکو دا عادت دی چې هغه په هغه وخت کې بیدېږي چې په کوم وخت کې به نبی علیه السلام راپاسېدی عبادت. نو دې ته ویل سبا نبی علیه السلام دا فرمایله چې د ماخستن لمانځه بعده مجلسونه مه کوئ بلکې خوب کوئ. او که یو انسان وختي بیده سي هغه دا امکان نه لري چې هغه د سهار لمونځ په جماعت هغه قضا سي. مولوي صاحب محترم، اعتکاف خو دا و چې لکه نبی صلی الله علیه وسلم به په یویشتمه روژه د سهار لمانځه نه وروسته کېناستو، اعتکاف خو هم ځان ته یو څه دغه لري چې لکه د کوم شي نه ځان انسان منع کړي اعتکاف کې کوم یعنی د اعتکاف ماتېدونکي شیان دي یا د هغه څه چې د هغه نه بعد انسان ځان منع کړي، دغه کې راته خلاصه لنډ ډول باندې وایي. د اعتکاف په حالت کې به څوک کور ته نه ځي، د ښځې ته به نږدې کت نه کوي، دغسې بلا ضرورت به د مسجد څخه نه راوځي، د مطلب د بیع و شراء و د سودا و د دې ټول شان سره پرهیز کوي. مطلب ټول وخت په انسان دا کوشش کوي چې هغه وقف وي د الله د عبادت لپاره او په مسجد کې، وانتم عاکفون فی المساجد، او بلکې دا دومره عظیم عبادت دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجات او د ده بیبیانو هغه به هم اعتکاف کوي، ځکه د ډېر فضیلت او د نبی علیه السلام نه پرېښول د دی په هر کال کې اعتکاف کول، دا هم د دې دلیل دی چې دا ډېر عبادت فضیلت والا عبادت دی. بالکل، د لیلة القدر تاسې یادونه وکړه چې په دغه کې د رمضان په اخرو شپو کې یا د رمضان په دې اخره لسیزه کې لیلة القدر دپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر کړی که څوک غواړي چې ویلټی په دغه شپو کې دی ولټی، د لیلة القدر احکام، اهمیت او فضیلت. لیلة القدر یو ډیر عظیم شپه ده او د دې فضیلت قرآن مجید کې الله رب العالمین په څو سورتو کې ذکر کړی، بلکې یو مستقل سورت چې دی هغه ده لیلة القدر په حواله باندې، په دې کې الله رب العالمین د دې عظمت ته اشاره کړې ده چې دا یو ډېر عظیمه شپه ده. د دې اول فضیلت دا دی چې په دې د دې یوې شپې عبادت ثواب او اجر دومره عظیم دی که یو انسان چې د زرو میاشتو عبادت وکړي. او زر میاشت که موږ وګورو تقریبا د انسان ټول عمر هغه غالبا شپېته او یا اتیا کالي، او دا زر میاشت دي دا صرف درو اتیا کاله دا تقریبا جوړېږي، او درې اتیا کاله څو میاشت څو میاشت. نو دې مطلب دا دی چې د دې یوې شپې عبادت هغه دومره فضیلت والا دی که انسان چې ټول عمر هغه عبادت وکړي. دغسې د دې بل عظیم فضیلت دا دی چې سلام هي حتی مطلع الفجر، په دې کې سلامتیا ده، په دې کې فرشتې رانازلېږي. دغسې د دې بلکې په ځینې احادیث او آثارو کې راځي چې دا مځکه ټوله د فرشتو ډکه. او بل د دې یو عظیم فضیلت دا دی چې په دې کې د قرآن مجید نزول سوی دی. د قرآن مجید نزول هغه د لوح محفوظ څه د آسماني دنیا ته په دې شپه کې راغلی دی، انا انزلناه فی لیلة القدر. بیا په مختلفو اوقاتو کې د دې نزول سوی دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم په واسطه د جبرئیل علیه السلام. او نو دا یو ډېر عظیم فضیلتونه دي چې هغه په دې یوه شپه کې سره راجمع دي. صحیح ده، ډېره مهمه خبره ده. شخص محترم، همدارنګه لیلة القدر چې دومره مهمه ورځ ده، دومره مهمه شپه ده، د الله رب العالمین په دې د کال په ټولو شپو کې چې یو ورځ دغه یو شپه عبادت د هغې ده، درې اتیا کالو په عمره عبادت ده، د دغه
نبی صلی الله علیه و سلم په خیرانو لاسو شپو کې طلب وکي د سیم معلومی کوم محدد شپشت چې هغه کې لا زیات طلب وشي کنه هم د غلس شپې ټول هم داسي کسوم رسول الله صلی الله علیه و سلم بدا فرمایله چې تاسو د ټول لس شپې د الله عبادت کوئ او الله رب العالمین داسیم کولای سوی چې د شپې د امت ته شولې وای رسول الله صلی الله علیه و سلم او شولې وای بلکې یو حدیث کې دا مرازی یو شپه رسول الله صلی الله علیه و سلم دا اوغشتله چې صحابه کرامو ته دا شپه اوروشي نو وایي فخرج فتلاح فلان وفلان د دوو صحابه کرامو په مابینځ کې جګړه او اختلاف رالی نبی علیه السلام ورته وفرمایله چې انی قد خرجت لاخبرکم بلیله القدر فتلاح فلان وفلان فرفعت وایي زه خو د دې دپاره راووتله م چې تاسو دا شپه دروښیم چې دا کمه شپه ده خو د پلانی و پلانی صحابه کرام مابینځ کې څه جګړه راغله یا خبره یې سره واوښتل نو دې دوی هغه پورته شول او کیدای سي په دې کې خیر وي اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت لپاره دا بیا مزید شپې ور محدد کړې دي چې په لسو شپو که څوک لس شپې د الله عبادت وکړي دا خو ډېره بهتره او غوره خبره ده که څوک لس شپې عبادت نه شي کولی نو بیا دې په تاق شپو کې د الله عبادت وکړي چې دا پنځه شپې دي یوویشتمه درویشتمه پنځهویشتمه اوویشتمه نهویشتمه نور آثار داسې راغلي دي په رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې صحابه کرام خوبونه لیدلي دي ځکه د هغوی سره ډېر زیات د دې شوق و چې موږ د لیلة القدر شپه معلومه کړو چې دا کومه شپه ده نبی علیه السلام ورته فرمایي چې انی رأیت ان رؤياكم قد تواطأت فمن كان متحريها فليتحري سبع الاواخر وما استاس خوبونه ولیدله چې دا ټوله سر راجمه سوله پر دې خبره باندې چې د لیلة القدر شپه په آخري اوو شپو کې آخري اوو شپو کې دا درې تاق شپې دا راځي پنځهویشتمه اوویشتمه نهویشتمه ابی بن کعب رضی الله عنه هغه به دا ویله چې دا شپه چې ده دا اوویشتمه شپه ده په دې به اصرار کوو چې دې باندې به اصرار کوي ځینې اثارو کې دا راځي چې قسم به یې کوي نو د هغه اوس دا بیا بله خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ځینې آثار علامات هغې هم ښودلې وه چې د دوهمه ورځ چې کوم لمر راپورته شي د هغه به شعاع نه وي روشنایي به یې ډېره کمه وي هغه وجه دا ده چې په دې شپه کې دا فرشتې هغو د مځکې او د اسما مابینځ کې دومره زیات سفرونه کړي چې دا فضا هغه ټوله منوره شوي نو خلاصه خبره دا ده چې یو انسان په کار خو دا ده چې چاته الله رب العالمین توفیق ورکړي هغه په دې لس ټولو شپو کې د الله عبادت وکړي چې دا ځکه دا یقیني خبره ده چې په دا لسو شپو کې یوه شپه لیلة القدر شپه ده او په دې کې بیا په تاقو شپو کې زیاته مؤکده خبره او یقیني خبره دا ده چې په تاقو شپو کې ده یوویشتمه درویشتمه پنځهویشتمه اوویشتمه نهویشتمه او که یو انسان ډېر زیات د عبادت سره نابلد وي او دا زور ورته غواړي په اوویشتمه شپه خو په هر حالت کې په کار دا ده چې دی په دې شپه باندې د الله عبادت مولوی صاحب محترم موضوع خو دا ډېره اوږده موضوع ده خو زموږ د پروګرام وخت کم دی او په ختمېدو دی نو په دې ځای باندې به د ګرانو لیدونکو او کتونکو نه په همدې ځای باندې موږ اجازه غواړو زموږ د نننۍ ورځ موضوع چې کومه وه د پېشنمې د خپرونې هغه دا موضوع وه چې د اخرنۍ لس ورځې او لس شپې چې کومې د رمضان د میاشتې دي په دې کې کوم کوم عبادتونه دي او کوم کوم ډېر اهمیت لري الله رب العالمین دې موږ تاسو ټولو د صحیح عمل کولو توفیق راکړي او صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اوش مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارك سلوي إحسان دي لسبحان دا رمضان مبارك